کې ما ته میسج رالو چې په خزانه کې د خبرونو وخت شوی دی نو راځئ چې اوس خبرنامه پیش کړو دا مونږ چې لاړ شو اکثر رانه خلک تپوس کوي یاره تاسو چې بار ملک ته لاړ شئ نو تاسو څه کې خبرې کوئ هلته دومره پښتانه را جمع شي قسم دي دا نن چې تاسو ولاړ یا د دې نه مزده زیات وي چې وګورئ ته وایه زه بس خلاص د پېښور یا چارسده کې ګرځم یو ځل چې مې سر اوچت کړ نو دومره راغلي چې سرونه په نظر نه راتلل نو بیا مې ورته یې ټکه د اوټونه ځکه مونږ هر کال کوي چې تاسو ټول دې خوا راغلي یې یو پښتون راغی یاره د عربیانو وایي چې مونږ ده په خبرو نه پوهېږو او اوس خو هغه عربیانو داسې پېژندلې یم چې په ایرپورټ ورښکاره شوې نو داسې هله مسخره پاکستاني یې شیخ بیا راغی وې دې لکه د عربی خبرونو خبرې وکړي عربي ما نه چته راته ده پښتونه ما ته داسې عربي جوړه کړه دا ګلرس شیطانې ژوندې دی والله دې رانه رالو هغې زه دومره سره د نورم پاتې کړم وایي دا د کم ملګری دي وه عمر خان هغه عربي داسې ومې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وای فارون خط قد جلوس الارجرانية لحطابكم تقرير وارفوار لقراسيز دال ومسور وفراشة الالواح وفلاح شرقان لمالدار القراكية وای سبال الجاس والدسترق القروري كابلية رسول امانية دلتا خير دي كفامنة قيامتي وای السحوط يا وزير ننو نالدورية اسلام اباد تبادل خيال خراك سكاك كخيرية وای سبال الجاس حرطاد ولبازار بند دكان تمام سير فزاد اسبتالية هتدية سقاوية حجامة الحمام هذا خبرنا مسرت رسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته